وان دبل تابو كزرو ايه دبل تابو غورا خزي زات لتشغي وال ني بكار كانا خليش من دبل منغا تا خزي لدي دي بكار تي ميلو تي تشغي موي وان تو وان يا دبل تابو كزرو ساز ميوت كلم زبا پانشمنت سنگا كوم دا تلك شيري نو اوكي وان سان ميوت 14 15 سو كسار تو دبل تابو سان ميوت دي گيم نا پاس پتا پانشمنت كوم چي مون خپلو كي وي تارخ شي نا واه واه اينو سيلا ايلا تشالدي بل د حسین سره شوې د تاسو دواړه غلي کینې مونږ دواړه خپلو کې پری ونده ډبل ټیپ ورکه کا ما یار ډبل ټیپ دې سکې لیډ ورکه یار مینی بالټی نو دا لیډ کس دا دې چې رقم لیډ دې کس د رامون په ډبل ټیپ امراړو په شو 1500 کس نه 1500 ډبل ټیپ وکه کنه ولې ډبل ټیپ نه کاوه یار کنه ګوتې مخوږي کې بل ډبل ټیپ باندې چیرې نو ته ما ماته زما زړه ډبل ټیپ کې ته دومره مهم نه زستا سره کې وکړ ما خلاص سعید سعید ابا زانو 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 چې لاړ نه لاړ نه الکا اورګا او خیا ته دا ولي دور دي کرتی پرتی ځامن کې دي ځای ناسي خپه کیږي مزه ما او دي شیر نه یو بل سره زمنګ لګ دي بګ دي د پکی کې ایلو ایلو دي چوما چاټی دا ډاکټر نشي په کار دي زمنګ په منځ کې راځي یا څه په کار دا سپیچ نه وی کنه دا سپیچ نه ما وی ته اوس د خټو ماشين لسه پکار دي چې هغه پکې راځي او خدای یګیرو کا په خدای یګیرو کا د ته د نه د ته د دوه شاس کی روغن بل لسان خره مدي ډاکټر تک خې بل لسان بل وچ نه جوړ کله کا کنزل مته وی تر زمانه نه لکه څه بچی دي مسلمان کنزل چې پور کې ناسې کديره کې ناسې زه قراله مديري تراله مبدغه وستا یو جهان مننه چې تاسو داسې ګرم ځای ته راواچ راواړ ماړه واستې دی خو ته نه راتلی که ډاکټر ناز غدري زما نه پسې رااله زما دا دل داسې زما دا دل داسې داسې کی اے دل اے دل سمل جا وعلیکم السلام خاریا خاریا الک سوق زما سوق زما او دغه شی په ایلو ایلو ترونو زامن مړ خدای ته دی جوړه ته وګوره کنزل مکوې زما رونه یې چړیا پرې دا سوق زما او دغه په ایلو ایلو باندې خوشحالي کی یس ولي کی یس ولي کی پلیز دزړه نه یس ولي کی یس یاره زه خو په داسې خوشحالي کوم کنه پوه شي چیلو ایلو سپای ولا کوه د چ زماي قسم په الله چې ترونو زامن په کراتوم یس یس لیکي هغه مو دې بلانه من خلاص کا قنده لګاو هغه مو دې پوه دا ته با سړی کرځلې کوي غره پوه شو چې کم ستا وخه کیږي اوخه اوخه با کرځلې کوي ګور ترونه زامن زما رونه یې رورا رونه یې منګ به یو بل سر جنگونه نه کو منګ به یو بل ته کنځل نه کو د دې غمه هو خلاصوم په خدای یقینو کې زړه فزه د زړه فزه په الله یقینو په دې ځای کې غری شي دې غری دې دې بونه هو خلاصوم دې بونه خلاصوم شکر وباسي یره تقریبا چني نه کنه پوه شو تر شل د 40 نو اورېدلې ده چالی سرتالی سالم بودی دیگه مسلمان چالی زما عمری زیادی زما عمری زیادی پس با دی خبر غرور نکم کرده مشکل جینا زما دا دل اسی توپو نوی بیا کنی دل می توپو نوی عشق کمینا دل هم عشق کمینا عشق کمینا عشق کمینا بلگه دیده لالو بل سو کراو بلگه گف شپ ولگو انزل مار مرا ولا كان كنزل ما لفن را كاينين خوبون والدي سلامونا والي والي وعليكم السلام كاميرا كلاوكا دي اريك شير ده كنن دي بختوارا بختوارا تاتا مالا ما درو والا تا سنگ را ولم تا پلاي فراش تاتا مالا ما پاغ ان بوكس كي مسج وكو زما دا يو كار وكا كن رور مني استاني تا كنزل تا ويا تا اريك دا سي چل لچ استاد انډو کاروبارو ها چتا چيو والله ما ته سوچ کستا سو بچم راغلي نه د بچو ګوتی باغی ته تیری داغي خو دوره دوره ګوتی دی منګولي والے منګولي په ما نه چې دا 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 ننګي ته ته تلی اوره او شونډه هغه ته تلی خدای دې ما ته تلی او پوزا هغه ته تلی خدای دې ما خپلوانه خدا دربلې دا دا زه په دې اړین چې پتا کی نه دا وسنګ چلی الله دې نه کی چې په ما باندې استغفر الله ته بیا وایا دا بالکل
خدای خاون پیدا کړی مړه تر شیله دې سره خو چرته یو پی کې میچ ولګاو او په پی کې میچ کو ته دا وای کنه کتاب به له ما سبا